بسم الله الرحمن الرحیم. کله کله په پیپر کې راشي چې د میرستماټیک ټیشوز او پرمننت ټیشوز کمپیریزن وکړي یا د میرستماټیک ټیشوز او پرمننت ټیشوز ډیفرنس وښایي. ټیک شو. نو مونږ دلته 11 پوینټس ښودلي دي. ضروري نه دی چې ټول دې تاسو یاد کړئ، خو چې کم از کم 15 شپږ ولیکئ نو تاسو ته به 4-5 مارکس پې میلاو شي. ټیک شو. نو کوم چې میرستماټیک ټیشوز دي نو د دې سیلز کنټینیوسلی ډیوایډ کیږي. ټیک شو کنه. میرستماټیک ټیشوز کې چې کوم سیلز وي دا کنټینیوسلی ډیوایډ کیږي. صحیح شو کنه. یعنی مثال تور دا زموږ سره سیل دی نو د دې نه دوه جوړ شي، دغه شانتي دا بیا ډیوایډ شي، د دې نم دوه جوړ شي، دا ډیوایډ شي، د دې نم دوه، دا ډیوایډ شي، د دې نم دوه، دا ډیوایډ شي، د دې نم. ټیک شو. یعنی مطلب ډیوایډ کیږي کنټینیوسلی چې کوم دی ډیوایډ کیږي. خو چې کوم زموږ سره پرمننت ټیشوز دي نو دلته زموږ سره ډیویژن نه کیږي، نو ډیویژن، ځکه چې د نوم نه ظاهره ده دا پرمننت دي، مستقل تور سیلز دي، دا ډیویژن فردر نه کوي. ټیک شو. د دې مستقل شیپ وي او مستقل جاب وي. صحیح ده کنه. مطلب مستقل کار وي، بس هغه کوي. یعنی مطلب زموږ سره چې کوم میرستماټیک ټیشوز ډیوایډ کیږي نو ډیر سیلز چې کوم دی زموږ سره دغه شانتي جوړ شي. بیا په دې کې چې کوم دی زموږ سره سپیشلایزیشن کیږي، یو ګروپ اف سیلز راواخلي ورته وایي چې یاره ستاسو د فلانې کار شو، بل ګروپ چې کوم دی د سیلز راواخلي مثال ته ور داسې سیلز دوی ته وایي چې یاره ستاسو د فلانې کار شو، بل ګروپ چې کوم دی راواخلي مطلب دا سیلز دوی ته وایي چې ستاسو د فلانې کار شو. نو یعنی مطلب دا زموږ سره مستقل شیپ وي، بیا فردر دوی نور نه ډیوایډ کیږي او مستقل کار مور لور کی، مستقل فنکشن مور لور کی، وای تاسو دا کوي دغه شانتي دیله مور کی، دغه شانتي دیله هم ور کی. ټیک شو. نو دا فردر بیا ډیویژن نه کوي. نو دا زموږ سره میرستماټیک ټیشوز شول او دا زموږ سره پرمننت ټیشوز شول. ټیک شو. ښه. دا انډیفرنشیټډ سیلز وي په میرستماټیک ټیشوز کې، یعنی مطلب دی له خو کار نه دی ورکړی کنه، دا یې نه دی ډیفرنشیټ کړي. خو دی خو که وګورئ نو ډیفرنشیټډ یعنی مطلب سپیسیفیک فنکشنز چې کوم دی نو دې ته حواله کړي دي. ټیک شو. دا ډیفرنشیټ شوي دي، دی له چې کوم دی سپیسیفیک فنکشنز حواله شوي دي. صحیح شو. دې نه علاوه په میرستماټیک ټیشوز کې چې کوم سیلز وي نو دا سمال وي او سیم وي، سایز چې کوم دی یو عمر وي، یو شانتي وي او واړه وي، په سایز کې واړه وي دا سیلز. ټیک شو. او چې کوم زموږ سره پرمننت سیلز دي، پرمننت ټیشوز دي، نو په دې کې زموږ سره چې کوم دی سیلز وي ډیفرنٹ سایز وي، د چا سایز وړوکی وي، د چا سایز غټ وي، د چا سایز اوږد وي، څوک یو شان وي، څوک بل شان وي، او شیپ یې چې کوم دی نو هم څوک د سټار په شانتي وي، څوک چې کوم دی د پیپ په شانتي وي، څوک چې کوم دی د بال په شانتي وي، څوک د صادر په شانتي وي. نو یعنی مطلب مختلف وي. دلته چې کوم دی نو سیل سمال وي او سیم شکل وي، یو شانتي وي، او دلته چې کوم دی نو سیلز ډیفرنٹ سایز وي او ډیفرنٹ شیپ وي. ټیک شو. دلته چې کوم زموږ سره میرستماټیک ټیشوز کې کوم سیلز دي نو د دې ویکیولز چې کوم دی دا سمال وي یا خو واړه ویکیولز وي او یا بالکل ویکیولز ابسنٹ وي په دې کې. خو چې کوم زموږ سره پرمننت ټیشوز کې کوم سیلز وي نو د دوی ویکیول لارج سنټر ویکیول وي پکې په لیوینګ سیلز کې. ا بیا خبره ده چې کوم مطلب ډیډ سیلز وي، لکه مطلب زایلم کې چې کوم سیلز وي نو په هغه کې بیا دغه سیزونه میزونه ختم شوي وي، نیوکلیس او ویکیول او دا نور چې کوم سایټوپلازمیک ارګانیلز دي دا ختم شوي وي. خو چې کله مونږ د لیوینګ سیل خبره کوو، صحیح شو کنه، نو په هغه کې لارج سنټرل ویکیول موجود وي او دلته پکې یا وړوکی وي او یا پکې د سره وینه. صحیح شو. دغه که مونږ راشو میرستماټیک ټیشوز کې چې کوم سیلز وي نو انټر سیلولر سپیس پکې ابسنٹ وي، یعنی مطلب دا سیلز دومره ډیر وي چې دا یو بل سره نږدې لګېدلي وي او په دوی کې سپیس نه وي، یعنی مطلب دا سیلز یو بل ته ډیر زیات جوخ لګېدلي وي. او دلته که وګورئ نو انټر سیلولر سپیس ډیفرنٹ وي، یعنی مطلب په چا کې چې کوم دی نه وي، په چا کې لږ وي، په چا کې ښه ډیر وي. نو مطلب په پرمننت ټیشوز کې چې کوم انټر سیلولر سپیس وي نو دا ډیفرنٹ کېدلی شي. په میرستماټیک ټیشوز کې چې کوم سیلز وي د هغې سیل وال نری وي، تین وي، ځکه چې بس دلته صرف پرایمري وال جوړ شوی وي او دې ته دومره ټایم نه وي میلاو شوی چې سیکنډري وال پکې جوړ شي. بله خبره دا چې چونکې دا به ډیویژن کوي نو سیکنډري وال پکې جوړېدلو ته څه ضرورت دی، بس چې څومره نری دیوال وي دومره به زر په اسانه باندې به ماتېږي. صحیح شو. نو چې کوم میرستماټیک ټیشوز دي نو د دوی سیل وال نری وي، تین وي. خو چې کوم زموږ سره پرمننت ټیشوز دي نو په دوی کې چې کوم سیلز وي نو د دوی سیل وال به یا نری وي یا به پیړ وي. مطلب دا په فنکشن باندې ډیپینډ کوي، که فرض که داسې فنکشن ورله ورکړي چې هغې کې د نري سیل وال ضرورت وي نو بیا یې سیل وال نری وي، او که د پیړ سیل وال ضرورت وي نو بیا پکې سیکنډري وال هم ډیولپ شي، لیګنین ډیپوزیشن هم پکې وشي، پیړ دیوال چې کوم دی جوړ شي، تک وال. صحیح شو. په میرستماټیک ټیشوز کې چې کوم سیلز وي د هغوی سایټوپلازم ډینس وي، ډینس سایټوپلازم، یعنی مطلب ګڼه وي پکې، ارګانیلز چې کوم دی پکې ډیر زیات وي او دغه شان نور سیزونه پکې هم سیوا وي. صحیح ده که نه؟ نو سایټوپلازم یې ډینس وي، ټینګ وي، ګڼه وي پکې. خو چې کوم زموږ سره پرمننت ټیشوز دي نو لیس ډینس سایټوپلازم، د دې چې کوم سایټوپلازم وي نو هغه دومره ګڼ نه وي، مطلب چې د کوم کار دپاره سپیسیفاید شوي دي دا سیلز د هغې کار دپاره پکې ارګانیلز ویل ډیولپ وي او د هغې کار مطابق سیزونه پکې موجود وي، اضافي سیزونه پکې ډیر زیاته نه وي. ټیک ده.
دلته چې کوم دی نو زموږ سره لارج نیوکلیس دې سیلز کې چې کوم دی نو په سنټر کې لارج نیوکلیس چې کوم دی موجود وي چونکې په دې سیلز کې خو دغه نشته که نه ویکیول پکې نشته نو چې کوم سنټر دی هغې خالی دی نو په هغې کې لارج نیوکلیس چې کوم دی موجود وي ځکه چې دا سیلز چې کوم دی نو دا لا انډیفرنشیټډ سیلز دي دې کې چې کوم دی نو مطلب زموږ سره کار هېڅ پته نه لګي چې کوم قسم کار به پکې پکاري کوم طرف ته به دا سپیشلایز کیږي نو د دې په وجه باندې په دې کې چې کوم دی نو نیوکلیس ډیر وي چې دا ډیر کارونه کوي نو چې ډیر کارونه کنټرول کیږي نیوکلیس چې کوم دی د برین اف د سیل دی که نه نو یعنې مطلب دا چې کوم دی نو هېڅ پته نه لګي چې کوم کار طرف ته به ځي نو په دې وجه باندې په دوی کې نیوکلیس غټ وي او ډیر کارونه چې کوم دی نو هینډل کوي میټابالیزم په دې کې هم تیز کیږي صحیح ده که دغه شانتې چې کوم دلته دی نو سمالر نیوکلیس وي په پرمننت ټیشوز کې چې کوم سیلز وي په هغې کې نیوکلیس سمالر وي په سنټر کې چې کوم دی لارج ویکیول وي په لیوینګ سیلز کې او دوی ته چې کوم دی دومره کار بس یو خاص کار ورته حواله شوی وي هغه کوي د هغې مطابق کنټرولینګ سنټر چې کوم دی نیوکلیس هغه وړوکی وي ټیک شو په میرسټمیټک ټیشوز کې چې کوم دی نو زموږ سره هایر میټابالیک اکټیویټي وي تاسو ته ما الریډي وویل چې مطلب دلته چې کوم دی نو میټابالیک اکټیویټي ډیره تیزه وي مطلب ډیویژن شو پروټین سینتھسس شو نور چې کوم دی میټابالیک اکټیویټیز شول نو دا ډیر زیات سپیډ اپ وي تیز وي او دلته چې کوم دی لوور میټابالیک اکټیویټي وي بس د دوی خاص کار وي د هغې مطابق میټابالیک اکټیویټیز کوي دومره سیوا میټابالیزم نه کوي ټیک شو سیلز فاوند ان گروینګ ریجنز چونکې دا میرسټمیټک ټیشوز دي او دا چې کوم دی نو د پلانټ په گروث کې هیلپ کوي په دې وجه باندې چې په کومو ځایونو باندې گروث کیږي بوټی غټیږي په هغه ځایونو کې زموږ سره چې کوم دی نو دا میرسټمیټک ټیشوز موجود وي یعنی مطلب د میرسټمیټک ټیشوز سیلز موجود وي هغه ځایونو کې ټیک شو یعنی مثال کے طور پر که دا زموږ سره چې کوم دی نو پلانټ شو که نه داسې پلانټ شو دا چې کوم دی نو جرړې شوې داسې او دا یې تنه شوه ټیک ده که نه نو په دې جرړو باندې چې کوم دی هم زموږ سره دغه موجود وي میرسټمیټک سیلز یا میرسټمیټک ټیشوز داسې هغه ډیویژن کوي غټیږي داسې او دغه شانتي په دې تنه باندې چې کوم دی هم میرسټمیټک ټیشوز میرسټمیټک سیلز موجود وي هغه ډیویژن کوي او دا بوټی داسې غټیږي ټیک شو نو په گروینګ ریجنز باندې چې کوم دی زموږ سره میرسټمیټک ټیشوز یا میرسټمیټک سیلز موجود وي دلته که وګورئ پرمننت ټیشوز نو فاوند تھرو اوټ میچور پلانټ باډي په میچور پلانټ باډي چې کوم دا بالغ پلانټ چې کوم دی په هغې کې په مختلفو ځایونو کې چې کوم دی دا موجود وي که هغه روټس دی که سټیم دی که لیوز دی که آوټ سایډ دی که ان سایډ دی صحیح ده که نه مطلب په مختلفو ځایونو کې پرمننت ټیشوز یا پرمننت سیلز چې کوم دی موجود وي ټیک شو دغه شانتي که مونږ اگزامپلز له راشو نو په میرسټمیټک ټیشوز چې کوم کلاس مونږ اخیستی و په هغې کې تاسو ته ما الي ویلی و ټیک شو که نه الي A باندې اپیکل میرسټم L باندې لیټرل میرسټم او I باندې انټرکیلر میرسټم نو چې کوم اپیکل میرسټم دی نو دا پرایمري گروث کوي مطلب بوټی اوږدی چې کوم لیټرل میرسټم دی نو دا چې کوم دی سیکنډري گروث کوي مطلب بوټی چې کوم دی پلنی داسي او چې کوم انټرکیلر میرسټم دی نو دا په څه بوټي کې وي په څه بوټي کې نه وي او دا چې کوم دی نو هم تنه اوږدی صحیح شو که نه انټرنوډ کې موجود وي د نوډ د پاسه صحیح ده ښه دغه شانتي که د دې اگزامپلز زمونږ راشو نو پیرنکایما پیرن د پیرنټس نه وته دی پیرنټس څه کار کوي مطلب بچو له چې کوم دی خوراک ورکوي که نه او خوراک ورله جمع کوي دغه شانتي پیرنکایما سیلز چې کوم دی یا پیرنکایما ټیشو دا خوراک سټور کوي سټوریج اف فوډ کوي کولنکایما چې کوم دی نو دا د بوټي په لچکدار ځایونو کې چې کوم دی موجود وي دا الاسټیسیټي یا فلیکسیبیلیټي چې کوم دی پرووایډ کوي بوټي ته سکلیرنکایما چې کوم دی دا سپورټ ورکوي بوټي ته یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی فایبرز وغیره شول نو دا پکې موجود وي بوټي ته چې کوم دی سپورټ ورکوي سټرینث سختوالی ورکوي زایلم چې کوم دی نو دا هم زموږ سره پرمننت ټیشوز کې راځي دا بوټي له چې کوم دی نو اوبه ورکوي او اوبه خوري په بوټي کې او فلویم چې کوم دی نو دا په بوټي کې خوراک خوري زایلم چې کوم دی صرف ون وی فلو کوي یعنی مطلب صرف د ځمکې نه اوبه بره بوځي خو فلویم چې کوم دی دا ټو وی کار کوي یعنی مطلب د بره نه خوراک ښکته هم راوستی شي او د ښکته نه خوراک بره هم بوتلی شي ټیک شو نو دا زموږ سره چې کوم دی پرمننت ټیشوز دي پرمننت کارونه دي صحیح شو که نه مستقل کارونه دي مستقل شیپ وي نو دا پرمننت ټیشوز یا پرمننت سیلز دي او دلته چې کوم دی نو دا زموږ سره څه چل کوي صرف گروث کوي بس یعنی مثال طور په دې ځای کې به بیا پرمننت ټیشوز وروسته ډیولپ کیږي که نه هغه به بیا خاص کار کوي خو په دې ټایم کې خو صرف دا گروث کوي دغه شانتي په دې ځای کې چې کوم دی نو زموږ سره فی الحال دا صرف گروث کوي غټیږي نور به څه ټایم پس په دې ځای کې بیا دا ټیشوز پرمننت ته ډیولپ کیږي دغه شانتي که په دې ځای کې زموږ سره لیټرل میرسټم دی یعنی مطلب هغه ډیوایډ کیږي او بوټی چې کوم دی پلنیږي نو فی الحال چې کوم دی دا گروث کوي خو وروسته به چې کوم دی نو بیا په دې کې سپیشلایزډ سیلز یا سپیشلایزډ ټیشوز چې کوم دی ډیولپ کیږي هغه به بیا خاص کار کوي دلته چې کوم میرسټمیټک ټیشوز دی بس د هغې مین کار څه دی گروث که هغه پرایمري گروث دی او که سیکنډري گروث دی او دلته چې کوم د پرمننت ټیشوز دی نو په دې کې زموږ سره چې کوم دی مختلف کارونه کیدلی شي صحیح شو